اکشن د هر چا سره مې جنگ د دې په سر کو مزه سه باورې د هر چا سره مې جنگ د دې په سر کو ما د خپل وطن ګمان په پیښور کو ما ویل کور د پښتون په کې دی رایم ما په ناز کو چې زوم چا سره يم مستر غیرت د خپل ځان پورې حیران کړم دوی ولاړو ز تړلې روان کړم نو ورکه قرباني د سر پښتونه تیر د سره شه اوس لګه ټوټه ټوټه د خپل په خبره شه ډیر کشي خاموشه خو د خلینه او سیلی وزي اې د خپل خار افغانان در نشړي وزي نو د خپل خار غوغا جوړه کا ماتم وکا یوې کراټو لګه د دې خبره غم وکا خخکاری بدرنګ پوز خپل د چارګل سره خار د پښتنو یو اختیار دی د بل سره نو مونږه در په در کړو په خپل په آرام وکړي لوبه بادشاہ خان پنجابیانو ستا په قام وکړي نو زه در سره زما ته به هم را سره تاګو کې د توري خوشحال خان په خټکو باندې غاګو کې نو زخمی می هر ارمان وجړل نن می رخي گریوان وجړل چودل شونډې می اکثر ګرځوي د خپل قسمت می در په در ګرځوي دومره خو سپک نوم چې دوی په سپک نظر واخستم د خپل پښتون د لاسه خړو بو په سر واخستم دا نن په ما سبا پتا ده چې خبر دې کما ورکه پښتون لګ راټول شه چې لخر دې کما دا کمزوري دا چې هر تومت په ما پوري شي قتلو نو څوک کی او تورې به په چا پوري شي نو مغرور یار بی ګناه په منګ درشنه کوي کارونه څوک کی او چا لا پرېشنه کوي نو ژوندون وستا خاوري ریشي یاره زمونږ هزار په در پسې شي یاره په بد ورځو یې موږ صبر کوو د هر دلی دې دومره قدر کوو ستا هر چوړې د ځان نه بره ګڼو اره خبره معتبره ګڼو ځان له ډاله تاله مو سټ نیولې ستا هر فرمان ته مو سر ټیټ نیولې زړه نه راوتې او سیلي ماتوي بیا هم تازه راخلو زړګي ماتوي نو دغه دستور د پښتنو د اندازه دی واخلي څوک چې د چا کور له ورزینو اجازه دی واخلي په خپل تبه په خپل سور نه وزي د هر ماجر کور ته په زور نه وزي په هر یو کین کې دا ماتم جوړ دی ویر دی جړه د پکې غم جوړ دی ټول نخرې به سړی توبې کیږي په هر افغان مې داسې لوبې کیږي نو د قلم جبه مې چې ماته نه کی غم د ولس مې رانه شاته نه کی سر د سرونو قرارداد ته لېږم دغه ګیلي اسلام آباد ته لېږم نو پنجاب دوران شمال خپل افغانستان خده تا نه په څو چند پښتون له هندستان خده نور نه غولېږي دغه فکر هر افغان کړی دی ستا په یارۍ کې مونږ ټول عمر تاوان کړی دی مزه سه او دا نوې نسل مې ډولونه د هندي خوښوي دا نوې نسل مې ډولونه د هندي خوښوي لاکټ په غاړه دواړه لاسو کې بنګړي خوښوي لاس په ګډا به تاسو سمدستي پوری کی اننګي ستر کې دواړه شونډو د سرخي پوری کی نو اکثر د خوځو مېس کې ناستي نرخزه دی جانان ورزمه ګورم چې شته دی کې بيزه دی جانان پښتو ته څه کې راشه ور دی په پښتو پورې کا د جنکو بشان نکرزي بلاسو پورې کا بس